دغه وطن دی الله آباد کی چې زموږ افغانان وروڼه ښه په طریقې سره ښه په خوشحالۍ سره په سهولت سره خپل ژوند تیر کړي شي. ما سره خو څه شعرونه دي که تاسو وایئ واه راته کوئ نو دا به د کتونکو اورېدونکو سره هم شریک کړو او دا چې کوم دا شعرونه چې کابل او پیښور د یو بل مټي دي طاقت دی. کابل او پیښور د یو بل مټي دي طاقت دی که یو د ښکلا غر دی نو دا بل د محبت دی. دا نښې مې د ننګ دي که پامیر او یا خیبر دی. دا نښې مې د ننګ دي که پامیر او یا خیبر دی. علم دی که شمشاد دی د لوړتیا مې علامت دی. او ته وګوره قومونه ټول د یو بل نظارېږي. ته وګوره قومونه ټول د یو بل نظارېږي. د مینې غېږه راکړه نو ژوند ټول راحت راحت دی. چې خپلو کې یو موټی شو د غیرو نه په څنګ شو. چې خپلو کې یو موټی شو د غیرو نه په څنګ شو. په کور دننه جنګ په بهر ننګ د مینې پت دی. قومونه مخکې لاړل هله شا به رستو کېږو. قومونه مخکې لاړل هله شا به رستو کېږو. ګیلې مانې به لرې کړو په دې کې مو عزت دی. میرویسو که لودیانو یا شیرشاه که ابدالي. په هند مې غلبه وکه دلی او پانیپت دی. د خاورې نیزهباز سره صوفیان هم زیږولي. داتا مې په لاهور کې ستر د مینې علامت دی. ګل وطن مې ګل کړې ایشیا کې امن غواړم. دا زړه د ایشیا دی د اقبال نه حکایت دی. د یو کلمې رونه یوه ژبه یو تاریخ دی. میلې زمونږ د سوات او د پغمان یو ثقافت دی. سردار امیر کروړ که د پښتو ادب سرخیل دی. خوشحال رحمان لایق او ملنګ جان زمونږ وحدت دی. کابل او پیښور د یو بل موټي دي طاقت دی. که یو د ښکلا غر دی نو دا بل د محبت دی. یو سندرې طرف ته ورځو بیا واپس راځو.